السلام علیکم ډیر سټوډنټس امید لرم چې ټول بخیر نن زما ټاپک ته میټالیک بانډ چې کله ساينټیست کویلنت کمپاونډز او آیونیک کمپاونډز کتل او د هغې خصوصیات سټډي کړل او د میټلز خصوصیات سټډي کړل نو دا پته ولګېده چې د میټلز کې نه د آیونیک خصوصیات شته نه د کویلنت کمپاونډز والا خصوصیات شته بلکې دی کې یو بل قسم بانډ دی چې هغې له نوم کېښود میټالیک بانډ د دې باره کې مختلف تیوریز پیش شوي دي چې په هغې کې ډېره مشهوره تیوري ده الکتران سی تیوري ورته وایي یا الکتران سی ماډل ورته وایي او دا تیوري پال ډروډ چې دنو پیش کړی و مخکې بوک کې دا ډروډ اینډ لون و غلط و ځکه چې کم دی نو ما په نوټس کې هم ډروډ لون لیکلو خو دا اصل کې پال ډروډ پیش کړی و او د دې تیوري وضاحت څنګه دی نو د دې لپاره موږ به یو مثال واخلو د سوډیم سره ویلنس شیل کې یو الکتران دی چې دا ویلنس الکتران فرض که دا د سوډیم ایټمونه دي چې دا الکتران د دې ایټم نه راجدا شي دا ولې راجدا شي دا ځکه چې میټل چې وي که نه د دی سایزونه غټ وي چې سایز غټ وي نو د دی الکتران چې کوم اخیري الکتران دا د نیوکلیس نه لرې وي نو نیوکلیس attractive force पे कमजोर है the valence electron of metal atoms are not tightly bound to the nucleus دا اخیری الکتران نیوکلیس ته کلک نه ینختی یا راخکی خو کلک وسره نه ینختی نو چونکه دا څه په وجې بیکاز اف دیئر لارج اټامیک سایز اینڈ لو آینایزیشن انرجي ویلیوز د دې آینایزیشن انرجي کمی سایز سیوای نو د اخیری الکتران د نیوکلیس د طاقت نه آزاد شوی No, these valence electrons are free from their respective atom. Respective معنی متعلقه لکه دا اټم او د سره دا valence electron او دا تنه را جدا شو دا اټم او دا د الکترون دا د نه جدا شو د دې نه پوزټیو آین جوړ شي نو ویلي چې اټم نه الکترون لر کېږي نو پوزټیو آین جوړیږي کنه نو د هر اټم نه الکترون جدا شي صرف valence electron غوړي هغه باقي وسره وي نو دا valence electron په دې ټول چې کوم پوزټیو آینز دي د دې پاسه خواري شي دا خو یو ودونی په پرس که مونږ 1 مول سوډیم واخلو 1 مول نو په دې کې به 6.023 انټو 10 پاور 23 الکترونز وي صحیح ده او د 1 مول سوډیم وزن چې دی نو هغه 23 ګرام دی 23 ډېر معمولی وزن دی په دې دوره وزن کې دا څومره تعداد دی دا تعداد که مونږ 1 میلیئر پر سیکنډ کاؤنټینګ شروع کړو لکه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 200 ارب سال به پې تقریبا ورسي خو دا انسبه چې نن راونه رسی دا یو ډیر غټ عدد دی صحیح ده کنه نو دې مطلب دا دی چې په دې کې ډیر زیات الکترون چې نن هغه فری شي هغه الکترون د دې آینز د پاسه وي خواره شي دا میټل آینز آر امپټډ ان د الکترون سی دا الکترون سی وتل سی خو سمندر ته وي سمندر په لوی علاقه خوري نو دغه شان دا الکترون په دې ډیر اټمونو باندې خواري الکترون هم خو ډیر وي او ډیر آینز وي د هغې د پاسه خواري وي نو او چې څنګه په سمندر کې دا چپی زی راځي په اسانه باندې زی راځي نو دا کشان نو دا چې کوم الکترون دی دیم په اسانه باندې دی یو ځای نه بل ځای ته زی راځي خو دای چې فرض کدا الکترون دلته رالی نو د کمی د پوره کولو لپاره به بل ځای نه الکترون دې ځای ته راشي ده نو مونږ یو خبره دا وکړه چې د میټل نه اخیری الکترون آزاد شوی وي د میټل اټم اخیری الکترون ټایټلی بونډ نه وي ځکه چې آینایزیشن انرجي کمی او اټامیک سایز سیوای نو دا ویلنس الکترون آر فری فرام دیئر ریسپیکټیو اټم دیز الکترون فارم ا سی or the metal ions which can easily move from one atom to the other دا ions چې کوم دی دا metal atom کې دی د پاسه دا پاسه خواره شي او په اسانه باندې د یو metal نه atom نه بل atom ته تللی شي او دغه الکترون چې د دې پاسه خواره شوي دي ډېر زیاته نو په دې باندې د دې ټولو آینونو طاقت وي یو راخکي بلې راخکي بلې راخکي د دې په وجه دا ټول آینونه کلک انخطي د دې مثال داسې شو چې که فرض که یو څادر مونږ د یو ډېرو کسانو د سر د پاسه وغوړو او هغه ټول کسان هغه څادر راونیسي څادر دی ټول کسانو د پاسه مونږ خاره که فرض کې 10 کسان دي د سرونو د پاسه یو کپړه راله او هغه کپړه ټول په لاس کلک راونیسله نو د هغې کپړې په وجه به هغه ټول کلک ونښلي که نه دقه حساب د دې الکترانو دی دا الکتران ټول آینونه پې ځان ته راخکي یو یې ځان ته راخکي بل یې ځان اټریکټیو فورس د وجې دا ټول آینونه کلک ونښتي نو د دې پری ویلنس الکتران او د دې میټل آینز ترمنځ چې کوم طاقت دی
دغه ته وایي میټالیک بانډ. د دې ډیفینیشن مونږ داسې کوو: the force of attraction between the C of free valence electron and the positive ions of metal is called metallic bond. او په دې میټالیک بانډ کې چې کوم دا ایټمز وي کنه، these atom the ions چې کوم جوړ can slide over one another. د یو بل د پاسه رسي خویدې شي. دای په وجه metals are malleable. دا metal malleable لکه دا پلنیږي چې موږ ول سټک راوړو د دې د ایټمونه د آینونه یو بل پاسه رسي او خویږي. دای په وجه چې کوم دینو دا metal malleable او ډاکټایل وي، چونکه دا آینس چې کوم دی دا د یو بل د پاسه موومنټ کولی شي او هغه اټریکټیو فورس برقرار وي د هغې موومنټ په دوران کې. نو دا میټالیک بانډ. میټالیک بانډ په کم سیزونو کې دی، څومره میټلز دي په هغې ټولو کې میټالیک بانډ موجود دی. په پیریاډک ټیبل کې تقریبا 93 ایلیمنټس چې دي نو دا میټلز دي، په دې ټولو کې چې کوم دی نو دا میټالیک بانډ دی. نو دا میټالیک بانډ او د هغې باره کې ډیټیل انشاءالله نیکسټ ویډیوز پورې د الله په امان.